This bag is very heavy. دا کڅوړه ډیره درنه ده. دا کڅوړه ډیره درنه ده. Okay, I will go and see. سمه ده. زه ځم او ګورم. سمه ده. زه ځم او ګورم. He is getting emotional. هغه جذباتي کیږي. هغه جذباتي کیږي. Don't breathe and smoke. په لوګي کې ساه مه اخله. په لوګي کې ساه مه اخله. Have faith in yourself. په ځان یقین ساته. په ځان یقین ساته. When is your birthday? ستا د زیږیدنې ورځ څه ده؟ ستا د زیږیدنې ورځ څه ده؟ Beware of pickpocket. د جیب وهونکو نه ځان ساته. د جیب وهونکو نه ځان ساته. Did you commit robbery? تا غلا وکړه کو. تا غلا وکړه کو. Pull yourself together. ځان دې قابو کړه. ځان دې قابو کړه. Let me to have a look. ما هم لیدلو ته پرېږده. ما هم لیدلو ته پرېږده. I am getting suffocated. زما ساه بندیږي. زما ساه بندیږي. I am going to village. زه کلي ته روان یم. زه کلي ته روان یم. Don't take it to heart. دا په زړه مه اخله. دا په زړه مه اخله. Why are you hiding now? ته اوس ولې پټېږې؟ ته اوس ولې پټېږې؟ Did you find her happy? آیا تا هغه خوشحاله ولیده؟ آیا تا هغه خوشحاله ولیده؟ Don't depend on others. په نورو خلکو تکیه کېږه مه. په نورو خلکو تکیه کېږه مه. I stood first in class. زه په ټولګي کې لومړی راغلم. زه په ټولګي کې لومړی راغلم. Let bygones be bygones. چې څه وشو هغه وشو. چې څه وشو هغه وشو. He got up from the bed. هغه د کټه پاڅېدو. هغه د کټه پاڅېدو. Where all should we go? مونږ لا چرته تلل پکار دي. مونږ لا چرته تلل پکار دي. I wish I were with you. کاش چې زه ستا سره وې. کاش چې زه ستا سره وې. As usual, he came to me. د معمول په څېر هغه ماته راغی. د معمول په څېر هغه ماته راغی. Why are you grumbling? ته ولې برړېږې؟ ته ولې برړېږې؟ Just wait, he will come. صبر وکړه هغه به راشي. صبر وکړه هغه به راشي. I am having a good time. زما وخت ښه تیریږي. زما وخت ښه تیریږي.
not that one, this one. دغه یو نه دا یو. دغه یو نه دا یو. Will you get me killed? ما مړکی کو. ما مړکی کو. Telling a lie is a sin. دروغ ویل ګناه ده. دروغ ویل ګناه ده. Don't underestimate me. ما کم مګڼه. ما کم مګڼه. How did he look alike? هغه څنګه ښکارېدو. هغه څنګه ښکارېدو. I felt like going there. هلته تلل مې زړه غوښتل. هلته تلل مې زړه غوښتل. Let it be. I will manage. پرېږدوئ یې. زه به یې سم کړم. پرېږدوئ یې. زه به یې سم کړم. He is always consented. هغه د تل په څېر موافقه دی. هغه د تل په څېر موافقه دی. Apologize on my behalf. زما د طرفه معافي وغواړه. زما د طرفه معافي وغواړه. To hell with your love. ستا مینه دې ورکه شي. ستا مینه دې ورکه شي. Do you have her number? آیا ستا سره د هغې نمبر شته؟ آیا ستا سره د هغې نمبر شته؟ We don't have a choice. مونږ سره بله سلار نشته. مونږ سره بله سلار نشته. If possible, forget me. که ممکنه یي نو ما هیر کړه. که ممکنه یي نو ما هیر کړه. Ali will get you do it. علی به در باندې دا وکړي. علی به در باندې دا وکړي. Have you saw Ali anywhere? علی خو به دې نه یې لیدلی. علی خو به دې نه یې لیدلی. Hello, who is speaking? سلام. څوک خبرې کوي؟ سلام. څوک خبرې کوي؟ He is one in a million. هغه په لکونو کې یو دی. هغه په لکونو کې یو دی. Did you call them here? هغوی دې دلته راوغوښتل. هغوی دې دلته راوغوښتل. Stop playing on mobile. په موبایل لوبې کول بند کړه. په موبایل لوبې کول بند کړه. The train came on time. ریل ګاډی په وخت راغی. ریل ګاډی په وخت راغی. Mom doesn't have money. د مور سره پیسې نشته. د مور سره پیسې نشته. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.